خپل جانان ته په یو جام کې زما هم لاسونه سره وې په نکریزو تر منګولو دواړه لیچې د بنګړو نه وې مې ډکې تر څنګلو داسې شته څوک چې راپاسي دا ارمان د دې پوره کړي خپله کور یې کړي ملګرو لوبډه پرې راخوره کړي ښه رشته ورله پیدا کړي د حیا او د عزت سور سالو ورته په سر کړي په خپل لاس یې کړي رخصت دا یوه ګډبنه نه ده چې میرا اوس ته کیسه کې داسې ډېرې ځوانۍ توی شوې دې سارا کې دې میرا کې روشن خیاله واکدارانو تماشې له خلک راشئ که زړګی مو وي سینه کې خامخا به په ژړا شئ دا زمونږ ترقي ده که په ښکته مونږ روان یو د جهان نه ناخبره چې یوازې د خپل ځان ورونو دا ذاکر یوسفزی د کلابټ چې موږ ته نه ډېره ښکلې شاعري واورېده او که ستاسو خوښه وي نو اوس یو داسې شاعر راغواړم ډېر سوځېدلی ترنم وایي ډېره ښکلې شاعري کوي چې زما په دې ما پسې وروسته چې کوم شاعران ناست دي په دې کې دوه شاعران داسې دي چې د دې نه مخکې موږ په مشاعرو کې دوه درې ځله د شاه منصور ته راوستي دي نور ټول شاعران په ړومبي ځلي ساخلي خدا عزیز خادم او نورسید قریشي صاحب پکې دوه داسې شاعران دي چې د ملګرو بیا بیا خواهشي بیا بیا فرمایشي چې خامخا به راولي یو کتاب هم په هغې باندې به خواست کوم عزیز خادم ته د کوټې نه راغلی شاعر ډېره ښکلې شاعري کوي دا د دیوانو خاریه ده ګورې دا د دیوانو خاریه ده ګورې دلته الټه د خوب تعبیر خیږي که دې وطن کې د پن قدر ګوري په سولای هغه د قدیر خیږي خواست کوم عزیز خادم ته چې راشي او په ښکلي ترنم کې رباعي غزل او پکې بیا رباعي جناب صدر او زما ټولو لیکوالو ملګرو او مخامخ ناستو د شاه منصور خلکو زما ټولو ته سلام او د سر خبرې خو د ټولو ملګرو داسې وکړې چې ما ته خو پکې څه پرې نه ښودې نو زه به راته ډارېک په ډارېک باندې یو به راته نظم ووایم بیا به راته غزل ووایم په ترنم کې دلیل صاحب نظم دی عنوان یې دی وینا خرڅېږي کم داسې شعر دی چې په دې بازار کې نه خرڅېږي دلته څه خرڅېږي اول څخه ځان خرڅېږي دلته کې تور خرڅېږي سپین خرڅېږي څوک یې ویني سپین او سپېڅلي نازنین خرڅېږي څوک یې ویني دلته مذهب او دلته دین خرڅېږي څوک یې ویني دلته زما د ګلالۍ اوښکې ارمان خرڅېږي هلته زما د ګللاله سر په تاوان خرڅېږي دلته کې ښه وینه د خوار خرڅېږي څوک یې اخلي دلته کې ژبه او گفتار خرڅېږي څوک یې اخلي دلته خندا په اشتهار خرڅېږي څوک یې اخلي دلته کې ښې غټې پګړۍ ښې بې ایمان خرڅېږي دلته کې ښه وینه د خوار خرڅېږي څوک یې اخلي دلته خندا په اشتهار خرڅېږي څوک یې اخلي دلته کې ژبه او گفتار خرڅېږي څوک یې اخلي دلته کې ښې غټې پګړۍ ښې بې ایمان خرڅېږي دلته زما د لیوني لالا ګریوان خرڅېږي او دلته زمونږ د اصنافو شجاعت خرڅېږي څوک یې خرڅوي دلته کې ننګ دلته پښتو دلته غیرت خرڅېږي څوک یې خرڅوي نقشې د ځمکې بې بدلولې چې عصمت خرڅېږي څوک یې خرڅوي صبر نصیب کوم دی د چا چې واکداران خرڅېږي او زړګي نچوي د چمن چې د ګلان خرڅېږي نو دلته کې دین او دنیا دواړه برمډا خرڅېږي څوک یې خرڅوي دلته ارشاد مې د رحمان نه چې مولا خرڅېږي
څوک یې خرڅوي؟ خو زمونږ اسلام خو بیا د ټولو نه صفا خرڅېږي. څوک یې خرڅوي؟ چې چېرته نه خرڅېږي هلته مو قرآن خرڅېږي. جونه سودا کوي بازار کې چې ناران خرڅېږي. نو عزیزه څه ښکلی خودداره سر دی نه خرڅېږي. په ځمکه نه دی د اسمان کمر دی نه خرڅېږي. دا چې تاج د لیونتوب په سر دی نه خرڅېږي. چې د خادم شه نو والله که په یو شان خرڅېږي او که نه په زړه وي په کتو دې هغه ان خرڅېږي. بلیا دا زمونږ د سیمې لکه د سیمې د پښتونخوا عادات خو داسې نه دي چې زه د تاسو وخاندومه تاسو ته ښه هر څه ښکاري. خو دا محفل داسې دی چې مطلب دا دی چې غمونه فکرونه خو نور هسې نو زمونږ په سر دي. خو دا یو محفل داسې چې مونږ یاران دوستان پکې یو ځای شو او خپل ځان نه هیر شي چې یو بل سره میلاو شو. نو دی اکثر مانه په ترنم کې دغه غواړي میدان کې ما چې زه په خپل دغه نیم برابر او نن خو اندلیب صاحب په ما ترخې اوبه هم نه دي څکولي. نو کوشش به کوم چې تاسو ته یې ووایم چې باچاب شم نیمګړه کې نو زما ګناه به نه نیمګړی انتظار شي چې رانشي توره شپه آخري بار شي چې رانشي نو د ملا په خوله چې پاسم پسې ګرځم کافر زړه به څنګه راشي چې رانشي په ړانده تلاش کې ورغوندې لټون دی منزل سوي څنګه لار شي چې رانشي نو بیا هغه چې په زما سترګې پټېږي هوش او خود را باندې بار شي چې رانشي په عزیز باندې مې شکا او د ورته ګورنو دا چې د چرته ویسار شي چې رانشي ګرانه ده او ګرانه ده زړه ساتنه ګرانه ده ګرانه ده او ګرانه ده زړه ساتنه ګرانه ده ورانه ده ورانه ده چې ورانه ده د تانه ده ورانه ده ورانه ده چې ورانه ده د تانه ده تورې خندنۍ سترګې خوف او د هراس ډکې تورې خندنۍ سترګې خوف او د هراس ډکې نو ته یوازې نه یې دا دنیا ټوله حیرانه ده ورانه ده ورانه ده چې ورانه ده د تانه ده نو دا د درد او غم کیسې دا سلګۍ جړه فریاد دا د درد او غم کیسې دا سلګۍ جړه فریاد دا د تور او سپین بدي چرته دا د چانه ده ورانه ده ورانه ده چې ورانه ده د تانه ده